د خبرونو دوام ته بیا هم خراغلاست. یو شمیر د بحرن د اسلامي هیوادونو دنیا علمان کابل ته راغلي ول. دلته د سرپرست حکومت لمه ځینې چارواکو سره لیده کاته وکړه او نن ورځ بیا په افغانستان کې کنفرانس درلود. هغه په خپل کنفرانس کې ویلي دي چې د اسلامي امارات هیڅ چارواکي د نجونو د تحصیل او کار خلاف نه دي او د دې ستونزې د هواري لپاره یو ګډ پلاوی د وزارتونو لخوا څخه جوړ شوی دی. بازاره چې د اسلامي هیوادونو د دیني عالمانو دغه راتګ څه پیغام درلود او همدارنګه بیرته کوم پیغام له ځانه سره وړي په دې مورد باندې بحث کوو. بحث کې راسره قدرمن میلمه عبدالواحد فقیر راسره دی. فقیر صاحب مننه چې وخت مو راکړی دی. تاسو څه ډول تحلیلوئ د اسلامي هیوادونو ځینې دیني عالمان کابل ته راغلي ول او دلته د سرپرست حکومت له ځینو چارواکو سره لیده کاته وکړل، څه فکر کوئ څه پیغام به یې راوړی و؟ تشکر بهیر صاحب. وعلیکم السلام. زه فکر کوم چې هغه اصلي پیغام دغه دی چې دغه کارونه چې په افغانستان کې کیږي، دغه تصامیم چې په افغانستان کې د ښځو د کار او د مکتب او د پوهنتون په برخه کې نیول کیږي، دا یوازې پر افغانستان باندې تاثیر نه لري او د دې تاثیر یو نوه اسلام شموله دی، جهان شموله دی. هغه په دې معنا چې اسلامي ملکونه هم ځان داسې تر حملې لاندې ګڼي کله چې دغسې یو تصامیم په افغانستان کې نیول کیږي. د اسلام مخالفان چې دي، هغه چې په ټوله جهان کې دي، که دا په آسیا کې دي او په اروپا کې دي، په امریکې کې دي، هغوی دغه شي ته دغه کوي، اشاره کوي چې اسلام دغه دی، دغه ته اسلام وایي. اسلام دې ته وایي چې خپل نجونې خپل هلکان د مکتب څخه راوګرځوي، ښځې د کار څخه منع کړي. دا یعنی د اسلام پر نامه باندې ډېر بد تحصیل لري او اسلام ته یو نوه بدرنګي ور اړوي. او په دا خاطر هم دی چې مسلمانان که دا د الازهار وه، که د هند مسلمانان علما وه، که د سعودي عرب هغې دي، ټوله ودې ته متوجه دي چې دغه مسله یوازې افغان شموله نه ده، بلکې یوازې پر افغان میرمنو باندې بد اثر نه کوي، بلکې هغوی اصلي قرباني دي. په دې کې شک نه ده، بلکې دا د اسلام ته هم یو ډېر بد نوم. درست. همدغه علماو ویلي دي چې د اسلامي امارات د چارواکو ترمنځ د تحصیل په برخه کې، د نجونو د تحصیل په برخه کې هېڅ ستونزه شتون نه لري. یو ګډ بین الوزارتي یا کمیټه یا کمیسیون هم جوړ شوی تر څو پرې وکولی شي دغه ستونزه هواره کړه او هغې ته نیټه ټاکل شوې ده. بحث دا دی چې فکر کوئ همدغه کار دی شوی؟ نه، زه فکر نه کوم. زه فکر کوم چې دا که تاسو په دغه هیئت کې هم لیدلی وي، بهیر صاحب، ډېری هغه د ترکیې عالم دا خبره وکړه چې زما څخه زما لور مې دا پوښتنه وکړه چې دا څه کیسه ده، ولې دا نجونې مکتب ته په افغانستان کې نه پرېښودل کیږي. زه فکر کوم چې تر بحثونو وروسته دې خلکو دا تصمیم نیولی دی چې دغه په عام محضر کې په پبلیک کې یو څه نرمست وشوي او هغه ډېر انتقاد ونه کړي. زه فکر کوم چې دا خلک ټول انتقاد لري، ټول اسلامي ملکونه انتقاد لري. همدغو کسانو هم دا خبره کړې، همدغه دیني عالمان دا خبره کړې ده چې داسې یو کمیسیون جوړ شوی دی. یعنی کمیسیون به زه دوی ته طالبان عموما و خلکو ته دغه وایي چې موږ پر دې باندې خبرې کوو، موږ پر دې باندې تجدید نظر کوو، موږ پر دې باندې غور کوو. د مکتبونو په برخه کې هم تقریبا یو نیم کال دا دی تیر شو دغه خبرې دي چې موږ غور باندې کوو، مګر دا غور نه خلاصیږي، دا تجدید نظر پای ته نه رسیږي، نتیجه نه ورکوي. دغه ته وایي چې انشاءالله دا به وکړو هغه به وکړو. خو دوی له لوړ رتبه چارواکو سره کتلي دي، دوی د لوړ رتبه چارواکو سره څو ورځې لیده کاته وکړل او وروسته له هغې دا خبره کړې. فکر نه کوئ چې لوړ رتبه چارواکو دوی ته دا خبره کړې ده؟ زما خپل عقیده ده بهیر صاحب چې عموما د کابل مشران چندان ډېر زیات اثر نه لري پر دغسې مواردو باندې، پر دغسې تصامیمو باندې. په کابل کې چې هغه د تعلیم مشران موجود دي، هغوی چندان اثر نه لري. هغه خلک چې په کندهار کې ناست دي، زه فکر کوم چې هغوی ډېر زیات په دې برخه کې دغه لري، په اقتدار خبرې کوي، په صراحت خبرې کوي، په قدرت خبرې کوي. هر څه چې هلته په تصمیم ونیول سي دا نور هغه منعکسوي. یعنی دوی وعدې ورکوي، په کابل کې ډېر خلکو ته وعدې ورکوي، مګر دغه نه لري، قدرت نه لري په کابل کې. په دې عقیده لرم چې د طالبان په منځ کې شاید 90% 100% د دې تصمیم سره موافق نه وي، مګر عمل نسي کولی، د دې په مقابل کې نسي درېدلی. داسې یو نفر د حکومت غړي دي، ټول د نظام غړي دي، که چېرې که هغه که کندهار دی که کابل دی. دلته بحث دی چې
داب آلمان چې نن ورځ یا سبا بیرته له افغانستان څخه ځي خپل هیوادونو ته به کوم تصویر له افغانستان وړي؟ څه پیغام به له افغانستان وړي؟ زه فکر کوم چې پیغام به ډېر مایوس کوونکی وي، نا امید کوونکی به پیغام، او خپل خلکو ته به جواب نه لري. زه فکر کوم چې هلته به هم کوشش وکړي چې د مطبوعاتو څخه لیرې وشوري، ځکه هیڅ نوه داسې نتیجه یې په لاس کې ورنه کړله، هیڅ نوه نهایي فیصله یې په لاس. خو نن ورځ د افغانستان د رسنیو مخ ته راغلي ول، دلته یې څو غوښتنې مطرح کړې. یو د مکتبونو نه مسئله، د پوهنتونونو مسئله کې دا خبره وکړه چې کمیسیون ته مشخص وخت ورکړل شوی دی، بل بحث دا چې اسلامي هیوادونو څخه غوښتنه وکړه چې د افغانستان اسلامي عمارت په رسمیت وپېژني. امریکانو غوښتنه وکړه د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ دې آزاده کړي. دا دواړې یعنې دغه خبرې دي چې دوی د دوی په وسه نه دي پوره، یعنې د په رسمیت پېژندل د حکومتونو په لاس کې دي، او دوی شاید دوی ډېر زیات قدرت هم ونه لري. دوی یو څو کسه دي راغلي دي، مګر زما خپله عقیده دا ده چې د دې خلکو خپل ملکونو ته چې ولاړ شي، زه فکر کوم چې هلته به د مطبوعاتو څخه دغسې په زغرده راپورته نیسي، او هلته خلک دوی تر غاړې نیسي. هلته داسې خلک دستې ورته نیسي چې تاسو ورغله څه مو وکړله او څه لاسته راوړه نه مو راوړه. نو پر امریکې باندې غږ کول یا پر نور باندې چې په رسمیت وپېژني، دا یو دغه ډله ده، رسمي ډله نه ده، یو خصوصي خلک دي. درست چې دا خصوصي خلک وي، خو د څه لپاره راغلي وو افغانستان دا خصوصي خلک؟ چې یوه ډله ده خصوصي چې هېڅ لاس کې هم څه نه لري. زه فکر کوم چې دغه دوی هم زما خپله احد ستا دی چې دوی په خپل ملکونو کې، ځکه دوی اسلامي علما وي، علما دي، د افغانستان سره ځینې ډېر پخواني علایق لري، حتی د جهاد په وخت کې هم راغلي وو افغانستان ته. زه فکر کوم چې دوی هلته تر فشار لاندې دي، هلته ورته ویل شوي چې دا څه کیسه ده، دا څه خبره ده، تاسو ستاسو لوڼې مکتب ته ځي، پوهنتون وایي، ته پوهنتون دغه مخالف نه یم، مګر په افغانستان کې دا کیسه روانه ده. زه فکر کوم چې دا یو نوع پبلک ډیپلوماسي چې دوی ورته وایي، هغه صاف پاور چې ورته وایي. په مسلمانۍ جهان کې دغه خبره اوس راپورته شوې ده چې راځئ د طالبانو باندې پوست پسته ډیپلوماسي ورسره وکړو، صاف پاور سره کار واخلو، د پوست قدرت کار واخلو، د ډیپلوماسي څخه، د عامه ډیپلوماسي څخه راځئ چې خلک، مدني ټولنې، علما دا ورسو دغه سره خبرې وکړو، د طالبانو سره خبرې وکړو. دا دغسې یو حرکت دی چې په خپل ذات کې ښه حرکت دی. زه پخپله د دوی دغه فشار څخه، د دغه پبلک، د دغه عامه فشار څخه ملاتړ کوم. باید مسلمانان ډېر راسي افغانستان ته، ورته وایي چې دا یوازې ستاسې پورې مربوط کېږي نه، دا په ټوله جهان اسلام پورې مربوطه کېږي، او موږ ټول اسلام جهان په دې باندې ځورېږو چې افغان مېرمنې، افغان نجونې د مکتب او پوهنتونو څخه محرومې پاتې وي، او اسلام ته دغسې یو بد رنګ ور واړول سي، دغسې یو بد بدوي معرفي سي. ډېره مننه فقري صاحب چې وخت مو راکړ کور مو ودان. له تاسو قدرمن لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې د دې خبري ټولګي لیدونکو یې تربیه. ښه وخت.